أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي دل على ذاته ورقصي دلائل التوحيد. وهو الذي دل على ذاته أنشأ جنات خلق جنات چه پیدا کری دی باغونا معروشات چچیوی وغیر معروشات او نچچیوی ندوک اسم باغونای یو آغا باغونای تغییت سپر جوش تغییت معروشات وی یو آغا تغییت سپر نی تغییت غیر معروشات وی معروشات سپر شوی غیر معروشات نسپر شوی اب یا پل انگوری کبلتی کبلتی او باج ویتنا انگور بنا مراد دیو پا انگور کی داد وقت اسمائی بازی آغا انگوری تغییت سپر جوشی بازی آغای چی آغا پزمکا باننی او بازی پکی تامین کرد او بازی وید معروشات نمراد آغای مبسوطات على الارض چی خواری پزمکا باننی لکه اندوانی شوی خطکی شو وغیرہ وغیرہ او غیر معروشات چی آغا پزمکا خوارنی لکه انگور شو دمی سال پتور باننی نور میویش وی نور میویش لذا طول اللہ تعالی پیدا کردی والنخل وانشأ النخل او پیدا کردی اللہ تعالی النخل کجوری وزرع فسدنا مختلفا اکلو چی مختلف دی اکلو میوی دی اکلو سمرو جدا جدا میوی جدا جدا رنگونا جدا جدا شکرونا وزیتونا او پیدا کردی اللہ تعالی خون لرا والرمان او انار لرا متشابهن ورقهما چه یوشان یوشان دی فانی دا دوارو دا زیتون او درمان وغیر متشابهن او ندی یوشان یوشان یعنی طعمهما زائکی جدا دی میوی جدا دی وکلنا او زمون دا طرفنا تا حکم دی چه کلو خریتاسو من سمریه دا میوی دا هر یوشینا اذا اسمرا کرتی میوو کی وآتوا حقه أول قوي حق دين را يوم حسابه فرد كتا يد ديكي حقه في هو دمير باعتبار ده مذكور بان يا باعتبار ده كل واحد مان ده حقنا مراد زكاة ده بيا اشكال لاري كدا في سورة انعام ده ده في مكي ده زكاة في مدينة كي فرد شو نظرين حضرات ده جواب كي كده دينا وجوبي تصدق كي اگر كي خاص زكاة نو خب مكة كي وجوبي تصدق هو اگر تی مران ہے امر دوجوب دا پارش او بعض حضرات کوئی چی دا صورت مکی دے خو لیکن دا آیت پا کی مدنی دے پا مکی صورت کی مدنی آیت رات لیش دا آیت پا کی مدنی دے دا زکاة امران متعرف زکاة دے دا حق امران متعرف زکاة دے او ذنی حضرات یو بل جواب کئی چی نفس کی فرضیت دا زکاة دا پا مکہ کیو زکاة دا پا اسماعیل علیہ السلام سر بوم رشیدان کو واقع کئی جب زکاة ورکو نو نفس وجود دا زکاة دا پا مکہ مکرمہ کشو او تعین دا نسابون دا پا مدینہ منور کشو پسرو کی دورا پسپینو کی دورا سوخانو کی دورا قوانو کی دورا قبلو بیزو کی دورا تعین دا نسابون نو تعین دا نسابون دا پا مدینہ منور کشو او نفس وجود دا زکاة دا پا مکہ مکرمہ کرا دا دا کل جوان میں خاص وآتوا حقه او ورکوی حق ده هر یو شی چه زکاة ده یوم حصاله فرض ده کٹایای داغی کی ده لو داغی نفوری زکاة ورکول ده مستحب دی تراسی پکی جائز ده ولا تسرفو او اسراف مکوی انه لا يحب المسرفین ده شکل لا تلا نفوخی المسرفین اسراف کون کلرا ده اسراف نمرا فضل خرکی فضل خرکی مکوی زیاد زیاد ملگه وی موقع تا بوری مناسب خرچه که وی او بعد مفسرین حضرات مانا که چه ده اسراف نمراد اسراف کل اعتقاد ده ولا تسرفو اے ولا تشرفو امام آلوسی مانا کرده او مانا دا چه ده باغات دل اللہ تعالی پیدا کردی ده پدی باغاتو کی پدی فستونو کی پدی دانو کی ده غیر اللہ سمکه وی پدی که صرف و صرف ده اللہ تعالی ہی سپکی ورکا وی تا مشرکانو پشانتی مکی گئی چی هازا للہ و هازا لشورکائنا بس صرف دا اللہ تعالی دنانی فکی ورکا وی انہو لا يحب المسرفین دیسک اللہ تعالی نفقی المسرفین تجاوز کون کلنا ومن الانعام وخلق من الانعام
او پیدا کړی دی الله تعالی من الانعام لسارونا حمولتن قابل د باربر دی حمولتن صالحتن للحمل عليها صالح د پاره د بوج اچولو بوجونه پیژولی ومن الانعام او پیدا کړی دی الله تعالی د سارونا حمولتن باربرداری کوونکی وفرشا او غوړیدونکي په ځمکه باندې وفرشا او لیو د ځمکې سره د حمولې نه مراد غټ څاروي لکه اوښ وغیره شي چې په دې باندې بوجونه پرې اچول کېدی شي پیټې اوړی شي په ټنونو ټنونو باندې سامان چتورې شي اوړی شي دا حموله دي وفرشا واړه څاروي حموله کبارا وفرشا صغارا واړه څاروي چې هغه بالکل چیتي ځمکې ته نږدې لکه ګړې دي او یا فرشنی ورته په دې باندې وي ما یوفرتو علی الارض للذبح د ذبح کولو لپاره په ځمکه باندې به استعمالې ځمکې سره دې لیوي ایا یې ورته فرشا په دې باندې وي چې د دوی د وړای نه د دوی د بیختو نه کالینونه جوړوي او هغه کالینونه په ځمکه باندې فرش کیږي په ځمکه غوړي بهرحال مراد ترې نه واړه صاحبي دي نو دا الله تعالی پیدا کړی دي څه د باربار دارای لپاره څه د ذبح او د خوراک لپاره او موږ وایو کلو خورئ تاسو مما د هغه څه نه رزقکم الله چې درکړی دی تاسو ته الله تعالی ولا تتبعوا تابعداري مه کوئ خطوات الشیطان د قدمونو د شیطان یا د لارو د شیطان چې د شیطان په قدم باندې قدم دی دې ده ته وایي دا حلال نه ته وایي حلال دې ده ته وایي دا حرام نه ته وایي حرام نه د شیطان نه به باغي کېږي حل او حرمت کې به الله ته ګوري د الله پیغمبر ته به ګوري او د الله او د الله د پیغمبر چې کوم تابعدار علما دي ائمه دي مجتهدین دي د هغې تفصیل ته به ګوري ولا تتبعوا تابعداري مه کوئ خطوات الشیطان د قدمونو د شیطان انه لکم بېشکه دی ستاسو دپاره عدو مبین دشمن ښکاره دی مبین بین العداوت ښکاره دشمنی والا پټ په نامونه دی ازواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين دا ثمانية ازواج دا بدن دے دا حمولة وفرشن نو خلق و تمقدر کی و خلق ثمانية ازواج پیدا کری دی اللہ تعالی ات اصناف ات اقسام ورپسی دا غی بیان ثمانية ازواج ات قسمنا من الضأن دا گڑانونا اثنين سنفين دو سنفا نر او ماده ومن المعز او د بيزونا اثنين دو سنفا نر او ماده نقل او اي پیغمبر علیہ السلام از ذکرین آیا دوار نر حرم حرام کړی دی الله تعالی ام الانثيين یا دوار مادی یعنی علت تو حرمت علت تو تحریم اغسد التا بحری صاحبی کی میویلو میاد ساتی سبکی نر دی او سبکی ماده دی بحیرا صاحبا وسیلہ دا مادی وی او حام دا مذکر او دا خود سخت تحریم نہ علت تو حرمت سدے ذکورت تے کو انوست تے او دا علت او دا معلول پمیت کے تلازم وی چی علت ثابت شی و سرم معلول ثابت شی علت منتفی شی و سرم معلول منتفی کی نو کچرتا علت تو حرمت ذکورت وی نہ پکار دارے چ صرف او صرف حام اغن حرامی بلکہ دا ہر یو سیز نر اغ حرام شی کا پا گڑو کے دے کا پا بیزو کے دے کا پو خانو کے دے کا پا غوانو کے دے حتی کا پا چرگانو کے دے او کہ علت دا حرمت انوست بھی دا بیا صرف بحیرہ صاحبہ وسیلہ نہ پا ہر یو سیز کے مادہ اغ دے حرام شی اما اشتملت او یا اغبت اما یا اغبت اشتملت چی مشتملی علیه فاغیبانی ارحام الانسیین بچی دانی دا دوارو کس ممادو ارحام جمع دا رحم دکہ علت پا حرمت داوی چی دا بچی پا رحم کے پاتے شوے دے نو بیا دا علت پا دوارو کی موجود دے دا رحم دا دی مرحلینا مذکر بچی ام تیری گی مونس ام تیری گی نو هر نر او هر ماده دی حرام شي اصلي اعتبار سره د قدرې اله جوړېږي د حرمت
يا ذكورت يا انوثت يا اشتمال الرحم نو دا تفصیل دلیل سره چې پوخانو کې خو بهیره او صاحبه وسیله حرامه ده غوا نه ده حرامه میخه نه ده حرامه بیزه نه ده حرامه ګډه نه ده حرامه علت سے معلوم نشته دی او که چېرته په اوښانو کې حام هغه ناروا دی مذکر دی نو علت ته تفصیص څه دی دا حام ولې ناروا دی طبیعت سنډه ولې جایز دی غویې ولې جایز دی پیسه ولې جایز دی علت سے معلوم نشته دی او که چېرته اجتمال الرحیم وي اجتمال الرحیم په دې ټولو کې دی پکار دی چې ټول دې حرام شي که تفصیص دلیل څه دی نبئونی بعلم ان کنتم صادقین دلیل پیش کړئ نبئونی خبر را کئ ماتا بعلم په علم باندې ان کنتم صادقین کئ تاسو رښتونی د دلیل نه مراد دلیل نقلی کئ ځکه عقلی طور خو ګیر یې کم علت دی عقلی طور خو وایي چې علل درې دی یا ذکورت دی یا انوثت دی یا اجتمال الرحم دی د علم نه مراد دې ځکه دلیل د دلیل نه مراد دلیل نقلی دی نقل پیش کړئ ورپسې هم ومن الابل او د اوښانونه اثنین دوه صنفه ومن البقر او د غوانونه اثنین دوه صنفه نر او ماده نر او ماده نو څلور هغه شو څلور دا شو ثمانیه ازواج اته اقسام برابر شو دلته هم دا خبره کوي قل وای اے پیغمبر علیه السلام از لکرینی آیات واړه نر حرم حرام کړی دی الله تعالی ان الانثیین یاد واړه مادی اما یا هغه بچی اشتملت علیه چې مشتمل په هغې باندې ارحام الانثیین بچی دانې د دواړو مادو علت د حرمت څه شی دی ذکورت دی که انوثت دی که اجتمال الرحم دی ام کنتم شهداء آیا وی تاسو حاضر موجود اذ وصاكم فاوخ کی چه حکم کو الله اذ وصاكم الله فاوخ کی چه حکم کو تاسو الله تعالی بهذا پدې تحریم باندې وصاكم امركم وصیت مراد امر دی دداتنا نفیدا د دلیل وحی ولی تاسو موجود وای تاسو ته براه راست وحی راغلی دا سابقه کتاب د سره نشته دی هغه موافقت نه کوي هاکل موافقت نه کوي نو ولید اسمان نه زبر ایراز وہی را غلی دسته استفهام انکاری دی نه ما کنتم شهدا اذ وصاكم الله بهذا خدای زبر ایراز هم نی ویری نو خدای خود ته نه دی ویری خدای خو وی خدای را ته ویری دی نو الله تعالی وی دروغجن یی افتراء وی فمن اذب مما افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم دلیل عقلی سره نشته دی دلیل نقلی سره نشته دی دلیل وحی سره نشته دی په دروغ د مسلې نسبت خدای ته کوي دا لوی دروغ وایي نو خود سخته تحریمات پرې دی حل او حرمت د الله تعالی کار دی چې خدای ته وایي دا شی حلال دی نه حلال دی خدای ته وایي حرام دی نه حرام دی صفا ستره نتیجه دغه روتی ده ښه فمن اظلمو الا احد اظلمو نشته دی هیڅوک غټ ظالم ممن د هغه چانا افترا علی الله چې د جوړ کړی په الله تعالی باندې کذبن دروغ ليضل الناس دير پالچ گمراه کی خلق لرا بغیر علم بغیر علم نہ ان الله بیشک اللہ تعالی لا یهدی ہدایت نہ کی القوم الظالمین خلق بے انصاف ہوتا اور پتی محرمات خداوندی محرمات چې الله تعالی حرام کړی دی غدادی قل اوای اے پیغمبر علیہ السلام لا اجدو زنمهم فیما پا قرآن کی اوحی الیا چې وحی کړی شوی دا ماتا محرمن شیئا محرمن سشی حرام على طعام فيوفرون كي باندي يطعمه چه دي فوري اغي للا كبهي رفوري كسا كسائي بخوري كوسويلة فوري كحام فوري فدي كي حرمت نشتا دي ها محرمات كم ني إلا أن يكون مگر دا چه دا غشي ميتة مردارا ميتة ما ماتا حق فأن فيه فالمربان ملش ان يكون ميتة مگر دا چی مردارا او دمن مسفوحا او دمن سائلا یا وینا بیزون کی پا وقت دا ذبح کی چی کبا وینا دا رگونو نا بیگی نا دا نجس هم دا دا حرام هم دا نا چی دمن مسفوحا نیوی دا نسائل نا دی سر احتراز را غی دا کبیدنا کبید وغیر دا جائز دی جگر کلیجی هم وینا دا فأغسل كمينة سائلة ننا
داغي خوراک جائز لکھا کہ تای کم زائر جائز دے دی زائر جائز دے دمن مصفوحا دمی مصفوح نا جائز دے او اگر دمی غیر مصفوح دے کبیر او لحم خنزیر او یادا چوی لحم خنزیر وخد خنزیر ادے حرام دے بجمی اجزائیه نجس دے بجمی اجزائیه فَإِنَّهُ پس بیسے کدا خنزیر کے دے رجسن گن دے رجسن زور سن فرید سے گن دے او فسکن او شیئن ذات سکن بدا اتف تے پدا غمیتتن بانی الا ان یکون میتتن او دمن او لحم خنزیر او فسکن او شیئن ذات سکن او یائی شی فسق والا گناہ والا نمراد دیتنا نظر دا غیر اللہ میتا حرام دا دمی مصفو حرام دے لحم خنزیر حرام دے نظر دا غیر اللہ حرام دے اوہل لغیر اللہ چا آواز پور تپریشی لغیر اللہ دا پارد تازیم دا غیر اللہ بھی پاغی باندے فمانی صلی اللہ صلی اللہ مجبور شو غیر بائن فدا سی حال کی چنی دے لذت حاصل ان کے ولا عاد او نزيات يخور فان ربك قد ذكرت غفور رحيم بخون کے مہربان نے اضطراری حالت کی بھی چیزوں نے استعمال جائز دے وقتی طور اختیاری حالت کے پتنور مذہب بنا روا لے وعلى الذين وقاكسان بان هادو يهوديان حرمنا من حرام کرو كل ذي ظفر نپدے کم د بنی اسرائیل متعلق وقتی محرمات ذکر کی ذی ظفر چیزونه په دای باندې حرام او دارنګ د بکرو او د غنمو د دای باندې شحوم باندې وازد په حرام وي او دا غي وجه توا ذالک جزایناهم ببغیهم الله وی د دای د بغاوت سزا نه تو ورکول چې دا سرکشی تی وزي دا بدمعشی تی وزي دا وقتی محرمات وعلى الذين فاكثر باندې هادو يهوديان دي حرمنا منغا حرام کړو كل ذي ظفر هر یو نوک والے شی ظفر نوک تا ویلے شی جمع راضی اصفار و دے جا کی تنا مراد مخصوص سارگیری تی اغا مشکوکت الاسفار نی دا اغای دا پنجا گت جدا جدا نی غیر متفرقت الاسابع تی دا گت جدا جدا نی بلکہ پائے کہ پردہ لگی دی دا زی ظفر نا دک مراد دی لکه اوښو دا هغه پل دی او دارنګې په مرغانو کې نعام شترمرغ یا لکه بته شوه مرغابای شوه نو ګوتې جدا نی په هغې کې داسې پرده لګېدلي او په پښتو کې دې ته خپړه وته وایي نو حضرت کیسې بې معنا کوله کل ذی ظفر هر خپړې والی شی نو دا په دی باندې چې کوم نه رسو دا په حرام ومن البقر او دغواننا والغنم او دغړو بيزونا چې دا سو والدي حرمنا موږ حرام کړیو عليهم په دوی باندې شحومهما وازد د دې دواړو دغوان او دغړو بيزو د دې په وازد حرامي وي خو لیکن په دې کې استثناء پکې وا بازي شحوم داسې چې دا په حلال دا ولا جائز دا دغه استثناء نو حاصل دا چې څه شحوم جایز او څه شحوم حرام نو دوه قسمه وازده داسې وه چې دا ولا جایز وه دا ولا حرام وه او دغه درې قسمه دا ولا جایز وه لحم القروش او لحم القلا دا ولا ناجایز وه په دې لرې باندې د پاسه نرای نرای وازده لرې د پاسه او دارنګې د دې بوردی د پاسه واز دی نو د لورو او د ګردو والا واز ده د ناجایز وه او چې کومه واز ده د شا سره لګېدی ما حملت ظهورهما او کومه د کلمو سره لګېدلی او الحوایا او کوم اړوکو سره نکسی او مختلط بعضه دا ولی جایز وه درې قسمه شحوم جایز وو دوه قسمه شحوم دا ولی ناجایز وو پینځه قسمه شحم دی صحیح حاصل دی نور خود وګورئ ومن البقر دغوانونا ومن البقر او دغوانونا والغنم او د ګړو بیزونا حرمنا علیهم من حرام کړو په دوی باندې شحومهما وازد د دې دواړو څیزونو
إلا ما مگر أغواز دا حملت ظهورهما حملت چه بارکڑی ظهورهما شاگانو دا دیدوارو أول حوايا يا بارکڑی کلو ظهور جمع دا ظهر حوايا جمع دا حاویتون لکه زوايا جمع دا زاویتون أول حوايا أو يا کلو أو ما يا أغا وازا اختلط بعزمين چه گڑا وڑا شوی دا اڑو کی سرا دا سارو پا دا کناتو کی چکم واز دی ندغا ندا چربای والی جائز بی دا دری کسم چربی جائز او حرمنا کی علیهم شحوم هما دا اغینا مراد دا لری اغا واز دا او دا گردی واز دا اغا والی مهم ذالک دا حکم چده یا دا تحریم چده جزائینا هم من بدلور کول دویتا بباغیهم پا سبب دا بغاوت دوی بانی وَإِنَّا لَصَادِقُونَ او بشک منگرشتونیو دا دیتا مقصد نا دا دینا چه بچا تپوسو کو چه دا پتاسو بانی بولی دا تیزون ناروالی نیزای با دا غیر واقعی وجه بیانولا پیدا زمانگا آبا و اجداد بنی استعمالون نمانگا دا غیر استعمال کو ابراهیم علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام نمانگا اقفل آبا و اجداد فالو کو نپا دی بنیاد بانی منگا دا نی استعمالو دا بده یو خول وجه زان لبی پک عزت جوڑو نا اللہ صلاح وینا ذالک جزائناهم ببغیهم بدمشی می تیستا دا دید بغاوت تا وجه نا پده باندی دا سجون حرام کرشو فا ان کذبو کا پس کچرتا دی نسبت دا دروغو کتاتا فقل نو وایا اے فلا تحزن مخفا کیگا فقل او آیا ربكم رستاسو ذو رحمت خوند رحمت ته واسعت ده فراخا ولا يرد باسو نشوا پس كده عذاب ده اللہ تعالى عن القوم المجرمين ده خلق مجرماننا والپس شقوا سيقول الذين زرده چوبوا يالكسان اسرفو چه شرك کرده لو شاء الله كترت غفل بالله تعالى سشه اي عدم شركنا نما اشركنا من بشرك نو کرده نحن نمنگا ولا آباؤنا نپلاران زمنگا نو ده شرک نا شرک اعتقادی کاللہ تعالی زمنگا شرک نو غفتل شرک اعتقادی نو نبا منگا شرک اعتقادی کلو نبا زمنگا پلارانو کلو ولا حرمنا او نبا منگا حرام کلو من شئی انس شئی نمنگا با شرک فعلی امنو کلو ده ده مشرکینو غد دلیلو سمجھ سدو ویدا منگ تکم شرک کلو شرک اعتقادی زمن پلارانو چې کوم شرک اعتقادی کړل دي دا موږ کوم شرک پیری کو او سخت تحریمات وغیرہ زمونږ اباو اجداد کوم شرک پیری کړل دي دا د الله په مشیت دی او کوم شی چې د خدای په مشیت دی د پاره باندې الله راضي نو زمونږ په دې شرک باندې خدای راضي دی تاسو کې چې موږ منع کې تاسو کار چې موږ منع کې د دې دا مقصد دی دا د غیبی دلیل او ځکه چې د الله د مشیت نه بغیر څه نه کیږي زمنګا دا شرک اعتقادی زمنګ دا اباو شرک اعتقادی زمنګ شرک فعلی زمنګ دا اباو اجداد شرک فعلی دا د بمشیت الله او د خدای مشیت سره د خدای رضا لازم ده رضا د خدای پر رضا باندې خدای پر رضا دې سپې نه خفه پوری موږ منع کړي نو جو الله تعالی ولې جواب ورکړي کتاب صرف د منطق مرق مرقاب پہ دی راجور رسولم ته متوجه شه که هم مضبوط جواب نه لري ته په مرکات کې ګرځې راشه سلم ته لګې دا ته زه کوم چې لکه پوه شي ها نو د جواب حاصل دارې چې دا الله په مشیت او پر رضا کې تلازم نشته دی تلازم نظریه باطله ده د خدای مشیت جدا شی دی د خدای رضا جدا شی دی دنتره ده مشیت د الله عام دی د جایز سره متعلق دی د ناجایز سره د کفر د کافر سره د ایمان د مؤمن سره د مشرک د شرک سره د موحد د توحید سره د سنی د سنت سره د بدعتی د بدعت سره د ګناګار د ګنا سره د نیک د نیکای سره د خدای مشیت وتاری او رضا دا حاصل د مؤمن ایمان په دې خدای راضی دی د موحد په توحید خدای راضی دی د مشرک په شرک خفه دی د کافر په کفر خفه دی رضا ګذا شه د مشیت او د رضا په مثل لزوم نشته او کتا سو وای چې نه په مشیت او په رضا کې لزوم دی چې څنګه خدای مشیت ته پیدا سي پر رضا د دلیل به پیش کړي دلیل به پیش کړي نو د مشیت او د رضا په میت کې نظریه د تلازم او د لزوم دا بې دلیله دا منګړه ده
او فرق دا مدلل دي. اس من تصد دلیل لے نلک دا شرکائی سبق تطبوان دا اللہ تعالی مرضیات او عدم مرضیات چی پیجن پسبانے دا پا شرکائی کم طالبانو تطبوان تا ہم شرے پا عام تو شروع ہو گینے ذکر تطبوان دا اللہ رضا پیجنے پا امر دا خدای عدم رضا چی پیجنے پا نہیں بانے نا دا توحید دا حکم کردے دا شرک منع کردے سمجھا لکھ بات دا اللہ تعالی دا رضا دلیل سے شرے امر دا اللہ تعالی دا عدم رضا سے شرے نہیں دا خدای امر باندې دا خدای رضا پیجن دے چی کم اوامر دی دا مرضیات تا اللہ تعالی دی چی کم نواہی دی دا غیر مرضیات تا اللہ تعالی دی دا سی مسئلہ علم کلام خویل وارکا مفتی سجاد سے موریدان پر کسور ہے اگر ماشاءاللہ خم اسا کلم دی سجاد سے نور کرا خریر دا دی مرگز سکر دیو لی کامرہ گری نو دا مسئلہ دا سی شو خان دا اللہ تعالی دا مشیط او دا رضا پمیس کے لزوم نشتا دے دوارا جدا جدا سی جنہ دی نور پسیف ہو رہی و دے ایت تبیہ دوبارا ہو رہی سيقول الذين زردشوا بوي آكسان أشركوا چه شرك کرده لو شاء الله كچرت غفتل بي الله تلا عدم شركنا نما أشركنا من بشرفنو کرده ولا آباؤنا نفداران زمنگا ولا حرمنا أو نبا من حرام کرده من شيء انس شيء نا اول پیج مالی رت گئی مسلمانانو پده بانده دوکانی شيء اون یری گئی دا صرف دا دی خبرنا دا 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 سابق ادوار دا مشرکانو خبرنا كذلك اے کما قال هؤلاء کما کذب هؤلاء كذلك كذب الذين من قبلهم غیم تباشویری دیبم تباکی داس دلیل نه كذلك دارنگی کذب الذين تکذیب کلو ارکسانو من قبلهم کی مخکد دوی ندی رسولهم دخل رسولان حتى تردی پوری ذاقوا بأسنا چغی اس کا عذاب زمنگا دا اجمالی رد اس ور پسی تفسیری چه دو خدای رضا او دو خدای مشیت یو ده ستاسو دا شک دو خدای پا مشیت تنو دو خدای پا رضام ده نو حل عندكم من علم فتخرجوه لنا فل دلیل با مدر پیش کلی شئی فل ایسا دلیل ده قل اوائی اے پیغمبر علیہ السلام حل عندكم آیاشت تازو صفا من علم بس دلیلنا فتخرجوه لنا فتظهروه لنا چه سرگن دی کئی منتا تکوی خیر آتا ننا فل ای بانی دی سر سدلیل ده ان تتبعونا تاسو تابداری نکوی الا ظننا مگر دا خیال الخیال سر مسئلی نسابیتی و ان انتم او نئی تاسو الا تخرسون مگر تک چلوی اتک سر مسئلی نسابیتی دروغ وائی نو قل اوائی اے پیغمبر علیہ السلام فللہ خاص اللہ تعالی دفر الحجت البالغ حجت کامل دے الحجت کامل حجت کامل دے البالغة انتهاء ترسي ذلك فسك في القوة والمتانة وقوة أو فمتانة سنجيدة غير أو أغسي شئره أغدا في الله تعالى رسولان نالي قلدي الله كتابون نالي قلدي جدا خداي كتاب در كم شئ حكم كي ندا مرضي دا خداي كتاب و دا خداي پیغمبر در كم شئ نمنا كي ندا نامرضي دي دا حجة بالغة مراد ارسال دا رسولو أو دارنگي انزال دا كتابون نا حجت بالغ ہے ایسا رفع سلکی نو قل اوائے اے پیغمبر علیہ السلام فللہ فتخاص اللہ تعالیٰ پر الحجت البالغتو الحجت الكاملتو کامل حجت سے اشاہ سے ہم پہ قرآن پوئے پہ حدیث پوئے نو اقبل کتاب لن الحجت اللہ البالغ ہے حجت اللہ البالغ ہے ایسا رفع او پائے کم ماشاءاللہ اشاہ سے بوس کر رہے خان فلو شاء فسكتر تغفتل بالله تلا لهداكم هداية فكرة وطاسطة أجمعين فجمباني خدا بجبري هداية جبري هداية الله تلا ندف وخ تاسو پر خودي تاسو تي آبشن در کرده قل اوائي اي پیغمبر علیہ السلام حلوم حلوم راشي اسم فعل لے فمانا دا ایتو راشي تعالو حلوم فمانا دا احضرو حاضر کئی پیش کئی شهداءكم گواهان خپل الذين اغواهان يشهدون چه گواهيو كي ان الله بيشك الله تعالى حرم هذا حرام کړل دا شي فان شهدوا پس کچر تدي گواهيو کلا فلا تشهد معهم پس گواهي مکو د دوی سرا اي فلا تصدقهم تدي تصديق مکو ځکه خالص دروغ وای
حالوں میں کی نحوی اعتبار سر تحقیق لغوی اعتبار سر بیتریان حضرات پہی دا پہ اصل کی دولے لمسون دی یو حال او یو لما ہا حرف تنبیح دے او لما دا امر کی غدر دا لما یلمونا دا بیا تخفیفاً حمزہ دا علیف غرزے دل دے حالوں میں تنجوش او کفیان حضرات پہی دو کلمی دی یو حل دے یو اما دا اما یا امنا دا امر کی غدر دا بیا حمزہ غرزے دل دے او دا حمزہ حرکت لام تا منتقل شوئے دے حلوم متن جوش او بیا دا استعمال پہ اعتبار سرا منصرف تے کا غیر منصرف اعراب پہ اعتبار سرا نا اسم فعل لے یعنی گردانی کی گی کنی کی گی مختلف سیخ کو کی جوری گی کنا نو حجازیین حضرات وینا بس مفرد با استعمالی گی حلوم مزیدون حلوم مزیدانی حلوم مزیدون حلوم مہندون حلوم هنداني حلوم هنداتون هندونا هنداتون او علماء نجد وائی چنا منصرف تے یعنی گردانی کی گی نغوی حلوم زیدون حلوم زیدانی حلوم زیدون حلوم هندون او بیا دے متعدد او کلازمی دے ندوارا کولشت دے زنی وی متعدد او زنی وی لازمی دے دے زن ثابت دے کسی متعدد ہے حلوم ما شہداءکم حلوم ما حاضر کئی شہداءکم گواہن خل اللذین گواہن یشہدون چی گواہیو کی ان اللہ حرم حاضر بے شک اللہ صلاح حرام کردے دائشے کم کتا سوتا حرام ہوئے نفا ان شہدو نفس کچر تدائی گواہیو کلا فلا تشہد ماہم موافقت مکود دوی ولا تتبع اهواء الذين تابداري مكود خواهشات دا كسانو كذبو بآياتنا چه نسبت دروغي کرده آياتنا دو منغتا والذين آكسان لا يؤمنون چه ايمان للذي بالآخرت فاخرت باني وهم بربهم يعدلون او دي درخل سرا يعدلون برابرين نور لنا